اروپایي ټولنې له افغانستان سره د 143 میلیونه یورو مرستې اعلان وکړ. اروپایي ټولنې له افغانستان سره د نږدې 143 میلیونه یورو مرسته پرون تصویب کړه. د اروپایي ټولنې د نړیوال مشارکت کمشنر یوتا اورپیلینین وویل چې اروپایي ټولنه به د افغانانو ترڅنګ ولاړه وي او دا دریځ د بدلیدو نه دی. نوموړي زیاته کړه چې اروپایي ټولنې د 102.8 میلیونه یورو مرسته به د روغتیا، د ماشومانو د خوارځواکۍ د مخنیوي، زده کړو او د پاکو اوبو پر چمتو کولو ولګیږي. د اغلی اورپیلینین په وینا کې دا مرسته به تر ډیره هغو کسانو ته ځانګړې شي چې له خپلو سیمو بېځایه شوي دي. د اروپایي ټولنې دا مرسته د هغه 1 میلیارد او 200 یورو ژمنې یوه برخه ده چې د 2021 کال په اګست کې د ټولنې له افغانانو سره کړې وه. د پکتیکا په تروی ولسوالۍ کې په لومړي ځل مخابراتي خدمات پیل شول. د پکتیکا په تروی ولسوالۍ کې په لومړي ځل یو مخابراتي پایه ولګول شوه. د یار ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست په یو خبرپاڼه کې ویلي چې دا پایه د یو خصوصي شرکت له لوري لګول شوې ده. د پکتیکا د اطلاعاتو او کلتور رئیس محمد امین حذیفه ویلي چې د یارې ولسوالۍ اوسیدونکي له تېرو 20 کلونو راهیسې له هر ډول مخابراتي او انټرنیټي پوښښه بې برخې وو. د ننګرهار په لالپوري کې د څه باندې $73,000 په لګښت یو کانال جوړ شو. د ننګرهار د کرنې او مالدارۍ ریاست له لوري دغه ولایت په لالپوري ولسوالۍ کې د $73,400 په لګښت یو کانال او یو سربند جوړ شول. د ننګرهار د کرنې اوبو لګول او مالدارۍ رئیس مولوي عبدالستار محمد د کانال پرانیستي مراسمو کې وویل چې د دغه کانال لګښت د ملګرو ملتونو پراختیایي ادارې له لوري ورکړی شوی دی. هغه زیاته کړه دغه کانال چې 215 متره اوږدوالی لري، 100 متره استنادي دیوال لري، د 115 مترو په اندازه یې سر پټ شوی او د 2 متره او 13 سانتي مترو په پلانوالي پکې تیږې فرش شوي او د اوبو د کنټرول دروازې هم لري. نوموړی وایي چې دغه کانال د لالپوري ولسوالۍ د وړې لالپوري په بر کلي کې دی. هغه دا هم ویل چې دغه کانال به 1500 وجریبه کرنیزه ځمکه خړوبېږي او 1500 کورنۍ به ترې په مستقیم ډول ګټه پورته کوي. د کرنې رئیس په خبره په یاد کانال کې هر ورځ له 15 تر 40 پورې فني او غیر فني کارګر کار کاوه او د 4 ورځو په موده کې چارې بشپړې شوې. د سیمې اوسیدونکو د یار کانال په جوړېدو خوښي وښوده او د ورته نورو رغنیزو چارو ترسره کېدو غوښتنه یې وکړه. د سیمې یو اوسیدونکي ګلداد خان ویل چې له دې مخکې د دې سیمې کروندګر د اوبو برخه کې له ستونزو سره مخ و.